د صلات تسبیح د مونز طریقه زمي عزت مندو په دې ویډیو کې زتا استاد د صلات تسبیح مونز په حواله سره سلور خبره بیانوم. اوله خبره د صلات تسبیح د مونز نیت څنګه ده، دویمه خبره د صلات تسبیح طریقه څنګه ده، دریمه خبره د صلات تسبیح څه فضایل دي، سلورمه خبره صلات تسبیح مونز دا موږ کم کم ټایم کې کول شو او کم کم ټایم کې نشو کولای. نو ان شاء الله تاسو لور وړ خبره زه تاسو ته په دې ویډیو کې بیانوم. کوشش وکړئ ویډیو وګورئ او په دې خبرو باندې ځان پوه کړئ. ټیک شو، ټول نو اول خبره زمي عزت مندو د صلات تسبیح د دې څه فضایل دي. نو زمي عزت مندو د صلات تسبیح به انتها اوچت فضایل ثابت دي. د دې منځ په برکت سره الله رب العزت بنده ته هر قسم ګناه معاف کوي. د انسان واړه ګناهونه الله رب العزت د دې منځ په برکت سره معاف کوي. د انسان کبیره ګناهونه لوی لوی ګناهونه زنا چر تکړی دا شراب اسکلی دي چر سسکلی دي نور غټ غټ ګناهونه کړی دي دا ګناهونه هم الله رب العزت بنده ته د دې منځ په برکت سره معاف کوي. دریم کم قسم ګناه انسان هغه ګناه چې بنده نه هیره ده دا مت الله رب العزت د دې منځ په برکت سره معاف کوي. د انسان هغه ګناه کوم چې دته یاد ده دا مت د دې منځ په برکت سره معاف کوي. د انسان هغه ګناه کوم چې پخکاره کړی ده دا مت د دې منځ په برکت سره معاف کوي. د انسان هغه ګناه کوم چې په پټه کړی ده دا مت الله رب العزت د دې منځ په برکت سره معاف کوي. د انسان هغه ګناه چې د کسته کړی ده دا مت الله رب العزت د دې منځ په برکت سره معاف کوي. د انسان هغه ګناه چې د غلطۍ نه تنه شوی ده دا د دې منځ په برکت سره معاف کوي. د انسان هغه ګناه چې کړی ده دا مت الله رب العزت د دې منځ په برکت سره معاف کوي. د انسان هغه ګناهونه کوم چې لا کړی نه دي کړی لا نه دي د مخکې نه ورته الله رب العزت د دې منځ په برکت سره معاف کوي. نو زموږ عزت مندو به انتها اوچت فضیلت ثابت ته او د دې منځ په سي چې انسان کم مقصد د پاره کم حاجت د پاره کم ارمان د پاره دعا وکي دغه ارمانم الله رب العزت د دې بنده پوره کوي. د منځ په سي د بنده الله رب العزت هر قسمه دعا قبلې زمي عزت مندو. نو کوشش وکي چې دا منځ خامخه وکي او ورپسې چې سم مقصد استاسو دغه د پاره دعا وکي او ستاسو ټول ګناهونه به الله رب العزت د دې منځ په برکت سره معاف کړي. نو اوس راځو دغه منځ طریقې طرف ته. اول د منځ نیت ترته ویم بیا درته طریقه ویم. ښه، نو زمي عزت مندو نیت اول واورئ. نو نیت چې دی زمي عزت مندو اصل کې د زړه نه دی، بس تاسو په زړه کې وویلې صلات تسبیح منځ کوم الله اکبر ډایرک مو ویلې. ټیک شو، او کنه په خولې باندې څوک نیت ویل غواړي بیا بالکل نیت ویل شي، نیت به بیا په خولې باندې داسې وکړي. سلور رکعت مونز دے د صلات تسبیح نیت ته وقشی نیت مې وکوم د زړه د اخلاصا سلور رکعت صلات تسبیح کوم خاص د الله پاک د پاره محمد کعبه شریف په لور کوم الله اکبر. نیت مو تړلو سبحانك اللهم بدل تتا سو شروع کی کنا تر ولا اله غیرک پورې بووی. ټیک شو، ولا اله غیرک پورې چتا سو سبق ویلې بس دل دبا دا کلمه شروع کی سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. دل تبه 15 پیر وای ګورئ دا کلمه چې دا کنا دا به تاسو په دې ټول منس کې سلور واړه رکاتو کې 300 وزل برابرول دی. په یو رکات کې 15 او یا پیر برابرول دی. ښا، نو چې څنګه په اول رکات کې الله اکبر نه پس تاسو سبحانك اللهم تر ولا اله غیرک پورې اویل کنا، نو بس دلته به دا کلمه 15 پیر تاسو وای. چې څنګه 15 پیرې برابر شي بیا به اعوذ بالله اوي بسم الله بم اوي الحمد بم بشرو کوي ول الضالين امين تم بور سي ورپسې به صورت موي کول هو یا بل یو صورت پتا سو ورپسې اوي. چې څنګه صورت برابر شي کنه بس اوس به تیتی گئی لانا صورت ختمې دون پس په دا کلمه بیا شروع کوي. دلته به بیا لس پیرې اوي. ټیک شو، اول 15 دا ولا اله غیرک نه بس نور ټول زینو کې لس لس دي. صورت نه پس په دلته بیا تاسو لس پیرې اوي. چې څنګه لس پیری کلمه برابر شي سبحان ربی العظیم ته به تاسو ښکته شي. درې پیری به سبحان ربی العظیم اوی پر رکو کې. چې څنګه درې پیری سبحان ربی العظیم برابر شي اون پر رکو کې تاسو به داسې ښکته ای بیا به لس پیری اوی دغه کلمه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. دلته به بیا لس پیری وای. چې څنګه لس پیری برابر شي بیا سمیع الله لمن حمده ربنا لك الحمد بیا به تاسو لاسونه کولوي ربنا لك الحمد نه پس په بیا دغه کلمه شروع کوي لس پیرې به بیا اوي. چې څنګه لس پیرې برابر شي الله اکبر بوئ سجدې ته بلار شي. درې پیرې بس سجده کې سبحان ربی الاعلى اوي او درې پیرې سبحان ربی الاعلى نه پس په دا کلمه بیا شروع کوي بیا به لس پیرې اوي. چې څنګه لس پیرې برابر شي بیا به الله اکبر وای سجدو په منځ کې چکې نه دا جلسه وته وای سجدو په منځ کې چکې نه دلته به بیا لس پیرې اوي. چې څنګه بیا دویم سجدې ته لاړ شي
دري پیری سبحان ربی الاعلا اون پس سجده کی ببیا لس پیری اوئی د دري پیری سبحان ربی الاعلا نرستو چې څنګه دی دویم سجده کی تاسو لس پیری اوئی د سبحان ربی الاعلا پس لس پیری دغه کلمه بس تاسو د یو رکعت تسبیحات برابر شل دلته 75 پیری برابر شي 15 او یا پیری برابر شي بس یو رکعت تاسو پوره شو بیا چې څنګه دویم رکعت تاسو کنه الله اکبر کوي دویم رکعت ته ادری دی لاسونه به اوتړی کلمه به ډایرک شروع کوي الحمدونه به مخکې کلمه شروع کوي 15 پیری به اوئی 15 پیری چې کلمه برابر شي ورپسې به بیا الحمدو شروع کوي په اول رکعت کې 15 پیری ویل نفس اعوذ بالله بسم الله دواړه دي په دویم دریم څلورم رکعت کې اعوذ بالله ضرورت نشته دی که بسم الله مو ویل نو خبره ده ډایرک الحمد ورپسې شروع کول شي نو څنګه ادری دی 15 پیری کلمه ډایرک مو بیا ویلی ورپسې الحمد سورت نفس بیا لزله دیک شو لس پیری چې صورت نفس برابر شي سبحان الله العظیم تبخ کته شي درې پیری سبحان رب الاعلى سوري درې پیری سبحان رب العظیم دی نفس بیا لزل بیا سمع الله لمن حمدا ربنا لك الحمد دی نفس بیا لزل بیا سجدی ته تل سجده کې لزل بیا سجدو په مس کې کې ناستل دل لزل او بیا چې سجدی ته لار شي درې پیری سبحان رب الاعلى بیا لزل بیا با التحیات ترا پاسي التحیات په شروع کوي سبق پتر عبد هو رسوله پوری اوئے کتر حسنه توقنا عذاب النار پوری بیا ویل شي ٹھیک شو زکه نفل دی نو چې څنګه دا دویم رکعت نه اتحیات تاسو برابر کړئ دریم رکعت تر ادری دی بیا به کلمه شروع کړئ بیا به 15 پیری اوئے پس هم دا ترتیب دی 15 پیری بیا ورپسې الحمد سورت نفس بیا لزل بیا سبحان الله العظیم تخ کته کېدل دیکھ بیا لزل بیا سمی الله لمن حمدا ربنا لك الحمد دلته بیا لزل سجدی تدل بیا لزل سجدو په مس کې کېناستل بیا لزل بیا سجدی تدل بیا لزل بیا سلورم رکعت ادریدل کلمه ډایرک شروع کول 15 زل بیا ورپسې الحمد سورت نفس بیا لزل او بیا سبحان الله العظیم تتیدل دلت لزل بیا سمی الله لمن حمدا ربنا لك الحمد دلت لزل بیا سجدی تدل دلت لزل سجدو په مس کې کېناستل دلت لزل بیا سجدی تدل دلت بیا لزل بیا با تحیات ترا پاسی التحیات په شروع کې او تر اخره پورې بس وخت اورسی او بس سلام بیا اوګر سلام بیا اوګر زی بس دا د صلات تسبیح د مز مکمل طریقہ سلور واړه راکاو در مهدار ته ویټک شو خو اوس اخیری خبره دا مز مونږ کم وخت کولی شو او کم وخت نه شو کولی نو صرف درې وختونو کې نه شي کولی باقی هر ټیم کولی شي کم وختونه چې نه شي کولی دا بدرته ویم بس نو ټول به پاتې شي چې دغه وختونو کې کولی شي نمبر 1 سحر اذان چې کله وشي سحر اذان نه والی تر کومه پورې چې نور نه دراخکاره شوي سحر اذان وشو نشي کولی نشي کولی نشي کولی تر دې پورې چې کله نور راخکاره شي الله بیا کولی شي سحر اذان والی تر نور خاطه پورې نشي کولی اشراق ټیم چې شروع شي مس بیا کولی شي ټیک شو یو دغه ټیم شو دویم د زوال په ټیم کې نشي کولی د ماسپخینې چې کمی 12 بجې دي یا په کوم 12 بجې دي دغه ټیم زوالی دی کې نشي کولی هر کس په نفل نشي کولی صلاه تسبیح هم پکې نشي کولی دریم ټیم چې کله تاسو د مازیګر مز ادا کړئ نو تاسو مازیګر مز نواخلی تر ماخام اذان پورې نه شي کولی باقی دینه علاوه چې سونه ټیمونه دي ټول وختونه کې کولی شي مسبخین مز نه پسیم کولی شي اشراق وخت کې کولی شي تهجد وخت کې کولی شي ماخام مز نه پسیم کولی شي مسوتن مز نه پسیم کولی شي مسبخین مز نه پسیم کولی شي د ټول وختونه کې کولی شي ٹھیک شه دا یو سو خبرې صلات تسبیح په حواله سره کبیا پاکستان سو خبرې کمنټ کوي ان شاء الله زبې بیا تاسو مزید پې کم کوشش کوي ویډیو ته ثواب په نیت باندې ډیر شیر کړئ چې ټول مسلمانانو ته ورسیږي او تاسو ته دعاګانې کوي الله رب العزت مخشاله باد ساته دعاګانې کوي دعاګانې وکاو الله پامان.